ولسمشر ولې بدخشان ته سفر وکړ؟ په داسې یو اساس وخت او ولې هلته مستقیم مریضانو ته ورغی او هغوی ولیدل او کومې پروژې پرانیستې؟ ویډیو تر اخره وګورئ چې په ټول داستان پوه شئ. درنو لیدونکو او مینوالو السلام علیکم، وخت مو پخیر. افغان ولسمشر محمد اشرف غني بدخشان ولایت ته د سفر پر مهال په یوه لویه ولسي غونډه کې ګډون وینا وکړه. نوموړي د خپلو خبرو پر مهال وویل د بدخشان ځوانان د نورو ځوانانو په شان د هیواد په ګوټ ګوټ کې په پراخه توګه دفاع کوي چې له همدې کبله بدخشان د ملي یووالي زانګو بلل شوې ده. ولسمشر محمد اشرف غني پرون پنجشنبې د سهار پر مهال د یو لوړ پوړي دولتي پلاوي په مشرۍ د افغانستان بدخشان ولایت ته د یو شمېر پروژو پرانیستلو لپاره په یو رسمي سفر تللی دی چې لا هم په دې ولایت کې میشت دی. محمد اشرف غني په دې جوړه شوې غونډه کې د افغان ځواکونو وروستیو عملیاتو او د تروریستانو د وجود څخه تصفیه شوي 4 ولسوالیو ته په اشارې سره ویل چې اوس زموږ ځواکونه کولی شي موږ له تروریستانو ته نجات راکړي. د ولسمشر غني پر وینا په دې ولایت کې په عملیات به چټکۍ سره روان وي. دغه راز په امنیتي جامع پلان هم له ځان سره ولري چې په ترتیب سره به پلی شي. غني د بدخشان خلکو ته ډاډ ورکړ چې د تصفیه شویو ولسوالیو د هوساینې او د وضعیت د ښه والي لپاره به دوامداره کار وشي څو د افغان ځواکونو تر ولکې لاندې سیمو کې خلک په آرامي سره ژوند وکړي. ولسمشر غني دغه راز د دې ولایت له هغو ځوانانو هم وغوښتل چې پخوا د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې په خدمت کولو کې پاتې شوي وو اوس هم د له سیمه ییزو اردو سره یو ځای شي او د خپل ولایت امنیت دې په خپله خوندي وساتي. غني په دې ولایت کې د خلکو لپاره په فیض آباد ښار کې د خرقې مبارکې جامع جومات جوړولو مبارکي هم وویله او زیاته یې کړه چې د فیض آباد عیدګاه جومات جوړولو ته هم 8 میلیونه افغانۍ ځانګړې کیږي. دغه راز ولسمشر د بدخشان د خلکو سره ژمنه وکړه چې د اوبو ملي برنامه ژر بشپړېږي چې سیندونه او غاړې جوړول او اسکامان پکې لومړیتوب لري. د بدخشان والي محمد ذکریا سودا هم په دې ناسه کې ویل چې په انکشافي وضعیت کې د پام وړ مثبت بدلون راغلی دی. دغه راز څو پروژې هم پیل شوي دي او هم د بدخشان عواید د تیر کال په پرتله 8 سلنه زیات شوي دي. د بدخشان والي په دې ناسه کې وړاندیز وکړ چې د دې ولایت 10 ولسوالۍ په ځانګړي ډول د تورستانو له وجود څخه تازه پاکې شوي ولسوالۍ دې د ولسي تړون په برنامه کې شامل شي او د فیض آباد روغتون دې حوزوي روغتون ته ارتقا ومومي. د معلوماتو له مخې ولسمشر غني په بدخشان ته د سفر پر مهال د بهارک 4 کیلومتره سړک 80 بستریز روغتون پرانیسته هم وکړې. درنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه مهم او لنډو پیښو څخه ځان خبر کړئ زموږ چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. مننه له توجه نه مو.